مسلم أو تساوير هل تكثر صلاته وما يفهم من ذلك. وبه قال حدثنا أبو معمر بن عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه قال كان كلام لعائشة سكرت به جانب بيتها فقال النبي صلى الله عليه وسلم حديث نري دير انتهائي کمزور اور صبح منچ کا عمان کے بدائے داود علیہ السلام اللہ وحیوکا لا تتبع الدنيا فإن الدنيا جيفة وطالبها كلام ما هو غالبا ما تغيبتني وحوالا ذلك ما موضوعات كبراك نمولا للتاريخ يا غوة موضوعي إذا ذكرنا مبارك حديثنا لا جمع قولا لا تقول در حديث الكتابون لولاك لما خلقت الأخلاق نعم ده پیغمبر حدیث دی مدارکاری موضوعات کبرا کې لري البته مضمون ثابت ورنه حدیث کتابونو کې یوم په پړ کې یو یاد لري دونه کتابونو کې دا حدیث لیکل شوی انا کتاب موضوعي ډېر کتابونو کې دا پیغمبر مبارک حدیث دی دا پټي فضیلت په خپل ده یو مونږ په پټي او یا چردا دا لیکل حدیث فقال النبي صلى الله عليه وسلم करे एक जमीन कीमती और दूसरा जमीन इससे कम हो दोनों बराबर पर तो क्या हो जाता कम हो अल्लाह का गिरा के बताया मां के वाकया ने सहाबी वाली खड़े हुआ अभी हम तो समझ सलाम है जो मान रहे तो साथ में तने जिला वाली साथ में दिखता अगर ये मर्जी आबादे और पैगंबर मुबारक आबादे वक्त के हराम नो सहाबों ने पहले तो जावा सोना नंबर حديث رسول الله من لعل آية أضمانا ألا كريكا لعل كلا تحقيق تبار النزي كلا تجيب له بيت تبار النزي آية فألا تنسبت دلال الوجود أبي تحقيق تبار فقال النبي صلى الله عليه وسلم أميتي أن كرامك هذا فإنه لا تزال تساويره تعرض في صلاته من صلى في صوب مصلب داسي او صوبر چې باقي د صلیبونو نشانه یا تصاویر وي دوه قسمه تصاویر دي یو د زیرو یو د غیر زیرو دواړه سره کله یو صوبه د صلیب نشانه صلیب معبود د نصارا یا دا د صوبر چې باقي د زیرو تصاویر دي حکم صلیب وليه إجماع كذا صوبا مستلحرام بشكل كذا وليه إجماع كذا صوبا مستلحرام حرام دي حرام مكروه ما هي حرام دي بيو أو دي باني بالا تا سزا درته چې ولې داسې جامې البته مثبت کې څه حکم لري نو زموږ په شافعي سے باندې مثبت کې صحیح دی صحیح مکروه مستلحرام په حرام دي مثبت کې څه دی صحیح زمون او دا امام شافعی رحمت الله علیه پر او دا احمد بن نصب کې بالکل نه دی او مالک سے وای کوم دې بګیو کو وخت باقی دی میعاده واجب ده او کو وخت یې شی نو بیا صحیح دی عاده مکو یو ځل بیا ماته وای چې دا څه جامه چې هغه کې تصویر د زیرو دی یا صلیبی نشان دی پکې دا په یاد بوتانو تصویرونه دي پکې نو په دې په اتفاق دي چې دې اوستل سړي دا تصویر له اعزاز ورکاوه او تصویر والا جامع مستلزم حرام تصویرونه جوړول او تصویر استعمال دواړه حرام دي یو شک نشته او دې کې اختلاف نشته اصل دې کې اختلاف او کوم دې پکې او کو زموږ د شافعي څخه باندې منظر وشي او بنيز دا احمد بن حنبل منظر لا تصح وغير مكروه نفس سيدي او دا مالك سے بنيز باندې کو وخت اعاده وکا او کو وخت شو اعاده نشته دا یو مسله ده بل چرته په جامه باندې تصاویر دا غیر دی روح دی نقوش چی وتا دا اونې بوټي غر سندرې دي
داغه څه حکم دی نو که خشوع خضوع یې خطاوله نو مکروه دی خو تنزیهي او که خشوع خضوع یې نه خطا کوله بیا جایز دی ولې ښځې چې کومې جامې چې نو د ښځو په جامو دا ګلان ولا نه کوي دا سبب هغې خونې خو د ښځو په هغې خونې کوي یا بعضې وخت کې سړي سویټر یې اچوي او یا کوټونه اچوي یا چپل اچوي نو په هغې دا ګلان ولا نه پوه شوې سمې وایي که د غیر دې روح نقشي وي د تصویر نه وایي څه ورته وایي نقوش ورته وایي د غیر دې روح نو هغې سره خشوع خضوع که فوت کېدله نو مکروه چې حکم یو کراهیت دی تنزیهي او خشوع خضوع نه فوت کېدله بیا کراهیت تنزیهي نشي څو خبرې شوې دوه شوې ولې هغه د لباس تصرف جدا خبره کړې چې تړونه کوم لباس جایز دی او کوم نه جایز کړی دی بله به درته ووایم که چېرته د دې جومات یا چې کوم ځای لمونځ کې د هغې ته قبلې په دیوال باندې نقشونه دي نو پرون مې درته ویلي دا مفوض د چا ګرځي مولانا صاحب د خشوع خضوع او کله د لمونځ په رکعاتو کې هم درنه ګډوډوالی راځي نو دا بیا مکروه ده د استعمال ښه نه دی دا اوس ورپسې شه وان صلی که مونځ یې وکړو فی ثوب مسلم چې د صحیح نښې دي پې او فی ثوب هغه صوبه تصاویر فيه تصاویر فيه پکې ولګوه فيه تصاویر نو سبا هل تفسد الصلاة هل یې ولې راوړو ائمو اختلاف دی نو چې کوم ځای کې د ائمو اختلاف وي نو دې ترجمة الباب کې فیصله نه کوي او باب ما ینهی من ذلک د کوم تصویر نه ممانعت کېږي ممانعت د جامع اغوستلو نه ممانعت د دې چې مونځ پکې مه کوه نو دې کې راځي حدیث ابو معمر عبد الله بن عمر دی قال حدثنا عبد الوارث قال عبد العزيز بن صهيب عن انس رضي الله عنه قال سوي كان حرام لعائشه حرام جوپټې ته څنګه چې جوپټې ساتره پردې کړې او په دې جانب ته به باندې وکړي جوپټه درشي نو کله کې د کور په یو جانب باندې ورکی ګټه راوي چې جامع نه خبرو کېږي یا دروازه چې د بار نه پکې نه ښکاري یا حسن دپاره فقال النبي صلی الله علیه وسلم ابیتی عنا حرامکې لرې که زمونږ دا جوپټه خپله دی هذا فإنه لا تزال تصاویره تعرض في صلاته دې تصاویر نه د دې روح تصاویر نه مراد نقوش دې مراد دي په جوپټو ګلګاري کېږي پورې پېښوي هغه دې مراد دي همیشه دې تصاویر لري نقوش لري چې ما ته په مانځه کې عارض کېږي زما خشوع خضوع فوت کوي اوس مولانا صاحب دې له مسایلو څخه باسي د دې روح دې نه مراد که د دې روح بیا به د مانځه خبره نه وکړي بیا به د مانځه خبره بیا به ویل چې لا تدخل الملائکة بیتا فیه تصاویر بیا به داسې وي دا خبره د مانځه وکړه نو ځکه ما دلته کې د تصاویر نه مراد څه واخیستله هغه نقوش بوټي هغې ته واخیسته نو مناسبت د باب سره یې سره نو مناسبت هغې تصاویر سره دی که ما له تصاویرو نه کم یې واخیستل وایه نقوش اوس به پرې نور قیاس وکړم جو لیول مسلط قرآن نه غیا نو هغه دې په طریقه دلالت النص معلوم څه به وایو چې نقوش په جامه مه پرېږده سبب د خشوع خضوع د فوات ګرځي نو صلیب یا د دې روح تصویر خو په طریقه ولا پکې مونځ مه کوه نه پوهېږئ په خبره چې نقوش پیغمبر نقوش لرګی ځکه سبب ده خشوع خضوع د فوات ذریعه ګرځي نو د صلیب شوایا او یا د دې روح تصویر څو مې ذکر کړ صلیب یا د دې روح تصویر هغه په طریقه ولا لري که هغه خشوع موافقه وکړي بلکې هغې کې بله وجه دا ده چې هغه حرام او کته وایي چې مناسبت د باب سره قرآن نه دی ولې ځکه دا خو هغه تصاویر دي چې په دیوال لګېدلي دي او ترجمه مصلى في ثوب مسلم نو بیا به څه کوو نو بعضې حضرات وایي في صلى في تصاویر صلى في هغې سره مناسبت دی صلى في تصاویر څه معنا هغه کوټه کې نقوش دي
هغه سره مناسبت شو او صلیب باندې قیاس وکړه څنګه قیاس کومانا چې مخه تا په دیوال داسې صوبه د نقوش دی باندې نو که په دیوال داسې صوبه و چې تصاویر وکړي که په دیوال داسې شیو چې صلیب او که په جامه داسې شیو چې صلیب دا خپله په دیوال دی او ویلرکا نو که په جامه داسې تقدیرو کې صلیب دی او په طریقه یو دا هغه لرکول وکړه نه پوهېږئ په خبره دې مناسبتونه حدیث نه ډېرې خبرې معلومې شي یو خو دا چې پرده په کوټه جوړه شي ځکه په پرده یادو نه داسې ځای کې واچوه چې نظر د اصولي پې نه لګي دویم دا چې کوم شی خشوع کوي دا غیر استعمال مکروه دی که جامه کې وي او که په دیوال باندې دا دې معلومه شو ورپسې جمعنا باب من صلى في فروج حريم ثم نزعه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا قال خبر در خمو قمیص چوغا ساده سوال استعمال حرام خذل جائز البته یو خبره کړې ده چې کچر د دوه درې ګوتې ریخم په ګریوان لګېدل یا په لمن لګېدل وي دا خیر ده هدايه کې دی ویلي وي دا تا ته د خیرات ریخم یادې او شوق پرې پیدا په کالري په ګریواني په لمنو باندې د جوړې په لستون وي دا خیر یوا دویم د ریخم یو هغه جامه ده چې مکمل د ریخم یا مصور استعمال نه یو مخلوط دی مخلوط تعبیر دی هدايه کې وګړه تعلق نه راستا وته هغه د ریخم او لړنی تعلق چې دا چا په ذریعہ جامه جوړیږي هغه غیر د ریخم نه دی د استعمال جایز ځکه جامه په لړنو جوړیږي او د ریخم نه دی او هغه څه چې وګړه غیر د ریخم دی او لړنی سړي د ریخم د استعمال باندې نو یو خدای مسله دویم په دې کې منصف حکم لري نو مقطع پرونه وخت نه خبره دی راځي زموږ د شافعي سے فرید من پکې سره صحیح احمد بن باندې وایا بالکل مستین لا تصح او د مالک سے فرید باندې کله کو کا وخت باقي په اعاده او په وخت ډیر شی په اعاده نشتا دا ورپسې شاه به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليث عن يزيد عن ابي الخير عن عقبه بن عامر رضي الله عنه ابو الخير يشوي لمرصد بن عبد الله شباب قال اوحي الى النبي صلى الله عليه وسلم فروج حرير فروج بجنه جوغا در خمو خدا هغه چې ګریوان اشاره دی یو د باندې جوغي ګریوان مخې ته د باندې اشاره دی د باندې بوګي دا هر څه خپل رواج دی نو دا ولا چارو ولا بيسوق وصلى فيه ثم انصرف وقال ونزعه نزعا شديدا سخت ويسلم لكن يوم نجس شي ولا سي ويسلم كالكاري كده وقال لا ينبغي هذا للمتقين بعض الحضرات وإذا ولي واجب تسلوك وإذا ما قبل حرمت ولكن تلقي دي كان او اتقى وقت واجب حرمت راغلي دا جواب ډېر کمزور دی که چېرته دغه وخت حرمت راغلي نو لا للمتقین به نه وي للمسلمین به وي للمتقین به نه وي څه به وي للمسلمین نو زه به ووایم چې ما قبل د حرمت دی او وجه پکې د حرمت نه ده راغلې نو پیغمبر ته بیا ځان ساتلی چې نور خلک یې اغوستي چې خو زه به نه او بعض حضرات وایي چې دا د حرمت نه پس د حرمت نه بس و بعض حضرات لیکن دا کم ریخمو دا آغا جائز کے مانا دا کم صورت بنا دا آغا جائز لیکن پیغمبر دا آغا جائز رمضان ساتھ لے دے لا ينبغي هذا للمتقين او دا زمون دا دی رمض عادی و نکلا کچرتے مصبح صحیح نوے دا که احمد چوئی من بیدو عادی کرے دا مالک بلیدم وقت باقی لے بکال دی عادی کرے وقت دا زمون دا شافعی سے حجت شو پس دیر سمجھونگی چې چوغا د ریخم استعمالو چې کټور ریخم نه چې ما کوم صورتونه دته او د چوغې ګریوان کې ګریوان شاد دی کوم استعمالو شي او بل دا منتقی بهتره ده چې دا چې ضرورت نه ساتي اسراف او تقدیر دې پکې او چې کوم چې هغه
बदा वापस मौलाना से बाबुन फिर सौबिल अहमर योगी दो किस्म उम्रत दे मौलाना से यो का पूरा तक सुर जामा सुर कभी सुर बर्तु या सुर केरेदा और या सुर लन दाहिर मौलाना था या कुमार कौरा था बिल्कुल मौलाना था है और तशबीह खत्म सलाम पर क्या रहती ज़्यादा खत्म है तो जितना रिवायात पर क्या खत्म तशबीह न मना करेगा आगे लाने पर लेकिन मौलाना दस्तूर पूरी मुशक्किल थे तो बुखार की दस्तूर हुआ है ना यो इस मजदूर दारे की मुझे इस्तेमाल है लगा नस्वारी तो चेहरा का नस्वारी दादा मुझे पर्दे के बार पर एक काम किया लगी थी दम सरे लेकिन दादा से खाने के इस्तेमाल है दादा हम दादा दस्ता तो क्या रिश्ता के मकाम नहीं ये उस बिना हम नहीं दस बिना वाली जो नहीं होती याद रखना ये उस तरह हम नहीं और दस्तूर वाली जो नहीं होती आगे तकलक सरावनी वाक़बी सूरत नहीं जेकम खौरी तरह की बारी तब खलक सूरत जेकम नस्वारी दी आगे तब खलक सूरत और गुलाबी रंग के हम मुकम्मल सूरी आगे ना बदलना जरा का कोई नहीं तो हम सब आता को बेखबर जो लेला सब आता से नहीं रखे दाइमा में सादर का पर्दे दा पर रंग को रखना दास्ती तकरीबन दान शौक दे हर दिन लेके पीछे अरे कथा सुने पूरे कदर जाने पर जरा जाओ ये नहीं फंसे की क्या ना कदर समाना दादा माजू क्यों नहीं जुड़ा क्या माजू क्यों ना तो ये उस बिना और ये उस तरह आगे तक खलक सरोई ना दादा को आला अभी हसरा ना अरे इस्तेमाल हो गए नंबर मुबारक तो कदा से सराई ये खद सर पर के तशबीह नहीं आती लगा सर हम या बाद सोबा के सरे रहे के नहीं और तक तशबीह नहीं खैर इरादे इस्तेमाल ज़ोफर मसेशा वही काला हदसना मोहम्मद कतवे ला हो किता कब वाला ने सो पे अहमद बाबू ने लिबास दलाने ना अरे सरा जामा की मुनसा हो गया लोगों ने आला तरी खबर है मुहफज कदा से जामा इذا खदो सर तशबीह ना रहता तो खैर दे जायज़म की मुनम बोले और कदा से सो पे इذا खदो सर पर के तशबीह रहता इस्तेमाल है मुनसा हो कबरी हमारा तो मज़ाहिब लेकर और बाकी मज़ाहिब चलता हुआ है और मसेशा वही काला हदसना मोहम्मद बन अरगरा काला हदसनी उमर बन अबी जायद और इब्न अबी जुहैब बन अबी रज़ियल्लाहु अन्हु قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في قبة حمراء من أدم ورأيت بلالا أخذ وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم سرر سيما فرمان है तमन्ना सरावे अब सराजी का ख्याल बचाना कि वो खालक पर सरावे दो बंदे जान ورأيت الناس يبتدرون ذلك الوضوء فمن أصاب منهم شيئا تمسح به ومن بلال بلال dari قبة أو دست نبي السلام وضوء روح كفاته وضوء الباس مبارك أشعر بالمرضي ذلك ورأيت الناس يسقط يكون الوضوء تباركات تفاح ومن أصاب منهم جاك بإصابته في الذبولة يوشي لك ذلك في مسقه ومن لم يصب منهم شيئا أخذ من بلد يد الساعة قبل ما يريد المال بوعده ثم رأيت بلال أخذ وإجتهانا ذو على ذا يوشي لخان أغي أمسات الوجه فليوصبنا له ذو رفاق فركزها حتى يقع روى في حلة حمراء دي مناسبة نبا لكن هذه حمراء كم مرادي يا دا يمن أمسادرون جيو سبين تريكا تيب بكي أو هذه حمراء كم حمراء مراد شابسي السرح أمتاجي وطنهم حبارا مشمرا وشاتكري دقيقون وشاتوا صلى إلى العنزة بالناس ركعتين أو قال ابن أولي لو دواب يمرون بين يدي العنزة إذا عنزين مخيط يريدان غير مسائل ما لوشي ياو سلمان خيمة جلوس كاوان بل إذا في غمبر وبدأ أو دست طاهرين لشما بقية باقي شوم طاهرين أو بركات بآثار النبي صلى الله عليه وسلم تريد من بركات بآثار الصالحين और पैगंबर मुबारक सरदखल को मोहब्बत इंतमालुश और सुतरे तमुस कवल आनजा और खानजा नाम इंतमालुश और इमाम बुखारी में दुरुस्त ये बड़ा मसला मालूम है कि वसली तमुस का तब वस्तरा तमाम साबित है और हुल्ला हमरा या असफा सूरत ने अलग इस्तेमाल हो जाए मुशमिरा देना मालूम है कि लग बदल की दोनों जज्सा
او دوه رکعاته سفر راځي او چې څودروي او د هغې نه مخکې خلک تېرېږي نو تېرېدی شي دا هم دې معلومه شوه خلاصه شوه خبره قال أبو عبد الله ولم ير الحسن أحسن أن يصلى على الجمل والقناطير وإن جرى تحتها قل وفوقها وأمامها إذا كان بينهما سترة. وصلى أبو هريرة رضي الله عنه على ظهر المسجد بصراط الإمام وصلى ابن عمر رضي الله عنه على الثلج. وبه قال حدثنا علي باب الصلاة دعوت شرح ترجمة الباب کو بیا مناسبت ذکر او غرض امام بخاری بمعلوم صلاة على السطوح وسطح البيت وشاتمان او بمنبر دا په مالک سے عبرت کئی مالک سے بھی پر بچت بمنہ کے بزمہ کا امام بخاری صاحب ته غرض ایسا جو یاد دی شو بچارت شو بمالک او په منبر وان خوشو وحسن بصری او په ابن سیرین امرت کئی هغه په لړکی بس منځ کې الګ دلارو تخت کو جوړای کنه دې باندې او منبر باندې کې نه وځي په لړکی نو بچارت شو مالک اذا صلات على السطح د چت باندې او چې لړکی باندې کول شي بچارت شو محمد ابن سیرین او حسن بصری اغیوی جو پیغمبر مبارک فرمائے جعلت الارض مسجدا وطهورا یاد دې کنه دې جعلت الارض مسجدا وطهورا پیغمبر مبارک خدا ویلي مدارین وهم ناشیو لکه به ود مالک مدد دي دارین وهم ناشیو اذا حسن بصری او محمد ابن سیرین مستقبل ٹھیکی امام بخاری وچینا لیکن حسر کو نشتا لیکن حسر نشتا لیکن خدا دی جعلت الارض مسجدا تاغیر عمل کرد کہ داغی پر منصرف پا عبادت خانہ کے کیدا او دبن منص بہار دے کے ادا مطلب او دا اوید تیمم نو مولا تیمم خدای جانے اس کا لیکن وہ حسر نکتے جی بخور نے راو کو برسید منز شکر نو چې کوم وهم ناشیو دا لینا چې پزمکه بکې او پچات باندې کې او پزمکه بکې په لرګي باندې کې یو په مدد د مالک ته دوی مدد د محمد ابن سیرین حسن بصری نو وهم دا په حدیث د ناجی کې ویل چې الارض مسجدا وطهورا امام بخاری و چې نه بالکل جایز او هغه کې حسن نشتا هغه بدې کې ویل شي ویلي إذا هذه عبادت فصل عبادت خانہ چاہیے تھا تمام غلط بن گئی شاید بس بچت کی نہیں ہوا چت بچا والا نہیں لگا بس دیرو چت سے کے پاوا کی یا سے چاہیے مائی کی کہتے ہیں بیت اللہ نو چت بنا دا بیت اللہ دا مدینہ والا تم نو محفوظ پورے چاہیے دلیل پہ سے رسول الله مبارک علیه السلام کې جدريش په تیرې کړې منځونه نه دي کړې او په لاره حرا کې به مونږ نه کوو دا یې ولندې په بیت الله د وچت دا زمانه مبارک دی او پیغمبر مبارک په اس مونږ نه کړې پساوی نه کړې هغه خو څنګه نه ابو چت دې راځي هغه کې نه کړې بلندے کې نه دي کړی نو دا بیت الله نه حاله لو محفوظ په لوړه ته نه ده زاوسو نو صلات جائز یا صلات جائزه غیر لگا وسطح ومنبر او بلندی قال ابو عبد الله امام بخاری ولم يرى الحسن بأسا ان يصلي على الجمد والقناطير لسوي حسن بصری وی بلندی بنا کې ومنس کول شي په واورا او خیر دې مکه د پاسه انا دیر ولم د مکه په مثال یو جانب یو له په مکه پروت دی بل جانب بل ځای په مکه پروت دی ټول په خبرو نه جوړي د پاتې په څور پټل سیمټ والا زمانه کې نو و ان جرا تحتها بول اگر کلان دی بول ویلي کنه اور باندې سره ټچ نه دي او فوقها یا پر په بولي پروانشتا یا امامها مخکې و اذا كان بينهما سترة ارتو د بين بول ومنس یو پرده
او موږ وایو که پرده نه وي نو مونځ یې کېږي خو مکروه ده توجه یې خراب سړی په پل باندې مونځ کوي لاندې بوم جلیږي سړی په چت باندې مونځ کوي او لاندې ډیران پروت وي دي که زه په ډیران نه یم ولاړ دې طرف ته ګس طرف ته شاته یې هېڅ پروا نشته وصلى ابو هريره على ظهر المسجد بصلاه الامام او رسول الله مبارک په باندې کې چې بیمار ومنځ کړ صحابه سره اوس بدل راشي ان شاء الله وصلى ابن عمر على السجد فوقع ووري صادر واچا او په ورپسې چې کوم څه باندې استقرار د جبهه راځي مسکوا به قوم کول شي یو هغه قوم چې ډېر نرمي دا تغییر راګره د دې استقرار پیدا نه او کدا سه قوم چې کله کې او سره د دې استقرار پیدا دي نو بیا پروا نشته پروا نه راځي وبه قال حدثنا تبوها يجي كده يجي كده لكن يقول لما يفاس الباب mana sama aku ni saya baik dan kita sedang dan lagi saya kita udah tu kira juri kan kita udah awal pasti balas lagi bakal je juri pas seru kira dia juri atau sudah dah sering kiri memakai mana menjadi jalan awal selawan yang tak kaya program dan jalan ni saya tak lagi kalau kita وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو حازم قال سالم سهل بن سعد من اي شيء منبره فقال ما بقيت الناس يعرف به اني هو من اهل العرب عمله فلان ولكن انت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عمله جاء فاستقبل القبله كبر وقام الناس خلفه فقرأ وركع الناس خلفه ثم رفع رأسه ثم رجع فقرأ فسجد على الأرض ثم على المنبر ثم قرأ ثم ركع ثم رفع رأسه ثم رجع فقرأ تسجد بالأرض فهذا شأنه قال أبو عبد الله هذا قال لي ابن عبد الله سألني أحمد بن محمد من هذا الحديث قال إنما أردت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أعلم الناس فلا بأس أن يكون الإمام أعلم الناس بهذا الحديث قال فقلت فإن سفيان بن عيينة كان يسأل عن هذا الكثير فلم تسمعوا منه قال لا وبه قال حدثنا مولانا یہ خبر بات ہے غرض مجھے معلوم شو کن امام بخاری لیکن مناسبت ہے کتاب السیاب سلسل تاقوى باب السیاب شروع آگے سرے سمنا دیر واضح ہے سنکی بندہ صوباج ہے استعمالی یا پدیوان صوبائی داغی پزمکا خلق دان دا صوباج ہے کیا دا صوبی پدے لرگی پروتی نو سنکی پا لرگی منس کیگی او سنکی پا تختہ منس کیگی پا وورا نو که صوبا دیوا چولا پزمکا دان تجانماز بغیرہ باقی منس صحیح پدے مناسبت دبا دا لرگی پا منظر دا صوبی شو دا سرک پا منظر دا چا شو دا صوبی شو مولانا زمون پر وطن کې یو قسم جامع مازونه دي خلک یې استعمالوي په چا د بیت الله نقشې او په چا د مسجد نبوي نو اگر چې نقشه او اصل شینی نو دا نه چې موږ په معنا لري او بیا د دې نه مولانا د نقشې په احترام کې دا کاغذ په احترام کې چې څه به لیکل نشي نو د نقشې په احترام کې نو دې جانمات باندې اکثر خلک سپېږي جواب او دویم دا چې څنګه مستو کې نو بس قوم ته مخکې نو مقعد په د پاسه ولګي او په بیت الله په مسجد نبوي نو ګورې په ما خبر روانه نه کوي ګورې دا خو اصل نه څه کې دی لکه نقش خلک د نقش احترام کوي نن سبا تاسو خیال دي چې کوم لیډر د چاني مدارت تصویر راوړي وې شو دا داسې شو لکه چې څوک یې وسودا ولا دا اصل شي د موږي تصویرونه سوځي هغه په پار ورولي او چې کوم د چا معزز بنا تصویر ځان سره کول کې ساتي دا نقش دی دا نقش کې اعزاز د اصل شي اعزاز په عرف کې دی
او دا نقش توحید دا اصل توحید دی باور کې نو دی وجه نماز جانې مازونه نه دي هغه جانې مازونه اخله چې کوم جانې مازونه کې بیت الله د مسجد نبوي نقشې دي کنه بلکې دا ډېر ګلدار جانې مازونه نه دي خو دا هغه نو چې په دغه وی پس جمعات باندې وایي نو اصلي خشوع خضوع پوهته دا او خامخا خشوع خضوع پوهته او ګوره باندې یعنی مازونه ما دې باغې د صلیب نقشه ما کتلې تاسو مناره جوړ کړی چې بلې فکراس راکړي د صلیب نقشه نو چې کله په ځانې مازون وګورو کې واچي نو ما کې به خپل رومال واچي ودا رومال سره ځانې ما دغه ګلونه پټ شي نو سړی خشوع خضوع برابر ودا مې ته دې خبره وکړه ورپسې جماعت دې سوي علي بن عبد الله محمدینی سفیان ابن عیینه مراد دی او ابو حاتم یو د نبا بار کې سلامت ابن دینار سلام ابن دینار سوال وکړي د سهل بن سعد دا اخر من مات من الصحابه في المدينه من اي شيء المنبر الامام مهدي منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلى ما بقي في الناس اعلم به على فضل المنبر من زمان ولي ذكر الصحابي تتبدو في مدينه کې بل صحابي نشته تاسو ته پته نو اطلاع بچا درکړي ما په خپل لیدلې او ليس الخبر كالمعايا ومن اصل الغابه غابه ځنګل ته ویلاغې د غاصنا تاسو ما تاسو ته ویلو کنه د مقبره کې څه د غزونو ګل د مقبره د مدرسې شاه عامله جوړ کړو هغه د فلان کې د نوم میمون یا باقوم مولا د فلان کې ولې نوم عائشه سواریه د نبی رسول الله دا خدای پات دی ویل چې د یو ځای کوم یو منبر د جوړو د ما غلام نه یاد ولې جوړ قدرت باندې نبی رسول الله فينا او ملا او وضعا ورا دا مناسبت شو د باب سره د صلات علی الخشب خشب او خشب ټول ویل شي خشب جمع خشب مفرد بلګي منصوب نو قدیم قیاس کو د تحت پوش قدیم قیاس کو د واوري قدیم قیاس کو د سطحي او د سطح نور دلایل نو سره تا بس دا په قبله قبله ته متوجه شو وکبا ولی په مسکاو پیغمبر مبارک بدر سنت پیدا نشتا اذا له کچات چې صحابه د معمول دوی نفلی منځه کا وکبا وقام الناس خلفه ودخل قدرته ما ویل چې جمع نفل په جمع سید دې کې په تفصیل لري کې مراد و یو ځل کول شي مشانه او تداعي باندې کې کوم حاضری بس ابا کوي چې مولانا وقرأ قراءته وركع الناس خلفه ثم دین معلومیږي چې په مانځ کې څوک په امام ته ګولي جایز خپل فردي راشي ان شاء الله مانځ کې امام ته کتش ثم رفع راسه سره پورته کا ثم رجع القهقرا وشاور راځي مولانا صاحب ځکه سایته ګولي نشي په منبر او کته په شار راځي عمل کثیر یو خدای نفل دي او دیم یو دوه قدم چې وګدواله دا عمل کثیر کې نه راځي عمل کثیر کله راځي چې درې قدمونه متوالي وي کله ستاسو د مواقع غیر متوالي دوه دی واقع چې سات خدای بیا دې په واقع دا عمل کثیر حتى سجد بالارض وهذا شأن وجود الشام دې خبرې معلوم شوې یو منبر دویم څه معلومه شوه منبر د غرض د لرګینه د ځنګل دریم څه معلومه شوه پیغمبر په منځ کې دی بل څه معلومه شوه نفل پجا بل څه سجده په منبر نه لګي او سجده په لګېدې به سجده کوي دا نه چې سجده په منبر نه جایز ده سجده یې کوشوي بل موږ کې عمل قلیل کول شي دا جمال فمانځ کې امام تکریم شي قال ابو عبد الله امام بخاري حدثنا علي بن عبد الله ده استاد ده امام مديني سأل الإمام ويسوال احمد بن حنبل الذي حدث علي بن عبد الله يلا کوئی بھی پڑھا مانے الذي صاحب تفوسو احمد بن حنبل الذي حديث رسول الله شوا فقلت ادركنا قال قدمت يا خدایا پاک قال تامیز کی جملہ میں پڑھا ہوگا علي بن عبد الله مديني وای امام بخاري شیخ امام احمد بن محمد الذي حديث ہوگا تفوسو نو قال علي بن مديني فقلت لاحمد
ما أحمد به فإن سفيان بن عيينة دا شيخ سفيان كان يسأل عن هذا كثيرا. تدي حديث خدانا نبي تفوزون كي جرى تمايل دي أفلم تسمعه منه أم لم قدرك لا تنلي ولدي قال لا. شيخ أحمد شيخ سفيان ابن عيينة كان يسأل عن هذا غنم التفوز كذا من بل كثيرا دير أفلم تسمعه منه لا تنلي ولدي قال لا. خلاص الخبر قال إمام علي بن مديني وي إنما أردت ميرا دولة لا تريد الإسلام كان أعلى من الناس وجاته ولا بأس أن يكون الإمام أعلى من الناس بهذا الحديث. لكن زمون قول الشافعي تفريد تزرعنا بالكريم تزرعنا بسي تنبي تمام بيجانه كنا لكن قلت إذا كنت نوالا كردلا سبوري داش البته حافظ سے بھی خبر ہے اگر وہی کذران فوق ہوئی اور تعلیم دفاری جائز ہے کہ تعلیم دفاری زران پور تمیزی جائز اور مقابلہ زران پور تبری ممتاز سے بھائی ہاں خلاص ہے جو خبر اے مولانا سے وایو امام او قوم كذي تاو بيوم مكان كذي وكذيرانا كم دا يوم مكان إسلامي أو كذيرانا جاء بيتو مكان خير ديكي بالتفسير كل باب كذا دي والبسيط يا مولانا. به قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال خبرنا محمد الطويل عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سقط عن فرسه وجيشت ساقه وكتبه واعلى من نساء شرا فجلس بمشربة له درجتها من جذوع النخل فاتاه اصحابه يعودونه وصلى بهم جالسا وهم قيام فلما سلم قال انما جعل الامام يتم به فاذا كبر فكبر واذا ركع فاركع واذا سجد فاسجد صلى قائما فصلوا قياما ونزل الإنسان 29 فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك عليك شهر فقال إن الشهر 29. وكذا محمد بن عبد الرحيم ده شيخ جديد بن هارون الإمام أحمد بن شيخ الذي كله قال وما يطويل ترجع عن أنس النبي عليه السلام سقط له ورس أصلا وجحشت ساقه فندي مبارك الزمين وكتبه شكر منه وآلى من نسائه او بدل نظر کی بیان یوم قسم پڑھ تاکہ وجہ براجہ دیری وجہ کی بات بات کی بلوے بیان یوم قسم پڑھ اثر بدل دیکھے کرنا نو بجلسا بمشروبات له بابا خانہ کی حضور پاک ناس مشروبہ بالا خانہ تے والے اکثر دی منگے او چاٹے پانی ایک دی تو اگلی بات ہوا ہے يا حي وجد دائما النوادي وهذا المكن المجدي لولا لمشروبيه على الدرجه وقوليه بالعلي من جذوع النخل تتانو ذكريوري تتانينا او قوليه قلتم بيوبارم جمعتا فاقا ولا لحضور الباق المغري لا يعودونه جمعات مصيبة الأولى فصلى بهم جالسا فمنذ حضور الباق بتفناستا وهم قيام الصحابة ولا مناسبة تبع pasal ida pasal dari Tiongkok Mubarak Masjid. Kowe berapa? Pada masa nama kala kita majulah imam meliutam Nabi imam dari kita pasal terlalu pada kabar perkabir pada kabar kamu pada saja tempat juga dalam maskiban kawin pada soal qaim soal qiyaman أو بدأ مرادي فيتولى قاعدة فصلوا قعودا خير ديك بدا خبر دلتكم حضور الفاق دلتك وناستا وصحابه ولانو وصحابه دي فناستا كوي كذا منصوب دخان مرد وفاق رسول الله مبارك ناستو أو قوم كل مولا وإنما يؤخذ بالآخر والآخر من فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزلت يوكم دي في دير الكراتو صحابه يا رسول الله إنما الكذا عيشيبي إنك تأخذ يوم يحتسب قريب قال إن شمع الإمكان محديري لا محبودا بيحكي وكام ديرشنا ودينا لي خبري معلوم الشيء جاو بيغمبر ضخم كيديش ظاهري بمالك سحر كل فرات إشياء وده معلوم الشيء بل نبي بيانونا قسام كل يوم يحس دينا معلوم يجي يدري وذنازيات روانا بناكي
خو د دیني امر د وجې نه میاشت هم کولی شي. دا یو دیني مسله وه، دلته مانه تفصیل مه غواړه رانه شي. وجلسه بمشروبة بالا خانه کې یو میاشت تېره. حضور پاک وایي چې هجران کې کوټه کې کاوه، کوټه به بدل دی، ولې کوټه بدله کړه؟ هغه غیر موقت دي. نو ښځه به دې رضا کړي. دا کومه یوه وه موقته وه. او بل دا هغه جدا هجران دی د پیغمبر خدا د یو کم دیر چې پوره بیا جرګې نه دي کړې، ښځې دې ته نه دي محتاجه کړه چې مانه معافي وغواړي، پخپله راکړي شي. بل دې څه معلومه شوه صحابو عیادت ته حضور پاک کړی نه شو راغلی. نو دا د پیغمبر ناست او قوم ولاړ، ټولې د ډېرې خبرې معلومې شوې. انما جعل الامام یؤتم به، امام کې اتباع وکړي. اتباع د امام واجبه ده. دې نه به ګورې د ډېرې مسایل وباسم، خو دلته نه، دې نه به د دا وباسم چې اقتدا د مختلف متنفل پسې باندې دا خبرې راځي. صبر کوه. پیدا کبر فکبر ایمان مخکې روان پر باندې مخکې به رکوع نه کوې، مخکې به سجده نه کوې. بل قائما کړي ولاړې په ولاړه کوي. او بل نه په نوافلو کې جمع هم دې وړاندې. او بل میاشت به غالب کړه یو کم دیر کې، دا میاشت یو کم بلکې غالب دی یو کم دیر کې ده. دې کې به تفصیل درته کوم انشاءالله. ورپسې انشاءالله باب اذا اصاب الثوب المصلي فاذا کله مصلي صوبه د ښځې سره ولګي او ښځه حایضه ولې نه ګوره کتاب الصيام سره مناسبت واضحه ده که نه؟ نو صحیح دی. اذن نشته د حایضې وجود خو ظاهري نجس نه دی، حکمي نجاست دی. هله تېر شوي دی چا به وبه قال حدثنا مسدد بن خالد قال حدثنا سليمان خالد بن عقيلة متويها قال حدثنا سليمان الشيباني بن عبد الله بن شداد عن ميمونة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وانا حذاءه وانا خائف ربما اصابني ثوب اذا سجد. قالت وكان يصلي على الخمرة. دې ډېرې خبرې معلومې شوې. یو دا د ښځه مخکې ده، نو که ښځه مخکې مونځ نه باسي دي یاد لرې شوه، یو دې دا معلومه شوه. بل حایضه مخکې ته، نو چې حایضه دې مخکې مخامخ کېناستې دي شي نو غیر حایضه په طریقه وله، او که حایضې سره د صوبو لګي مونځ صحیح دی مناسب نه شي. او بل په مصله مونځ کول چا به دې باب الصلاة على الحصير وسوال کوه. د دې مناسبت د کتاب الصيام سره ده. ما دا خبره خلاصه کړه چې په صوبه مونځ کولی شي، په حصیر هم کولی شي، او په غټه مصله هم کولی شي. پتا چې معلومېږي. وتولى جابر بن عبد الله ابو زید رضی الله عنه کې قائما ولا بالکل کولی يجتهد وهو فقط مكان. قال حتى يصلي قائما بمغرب مغرب تقريب كنا او كتب ولا رقم مغرب وتقريب زمان نبات يوم بناس لكوا يدور معها وتذكر ذي سبق لا قبل تمام كتير قبل ذلك وتذكر ذا قبل زمان والا كان يدور معها كفتاوي كما فتاوي والا او مغرب تقريب وتقريب زمان بناس دې زمانه کې په سیاراتو کې هم کولی شي. کله سجدې دی پکې وي سجده وکړه، جاز کې کله سجدې دی پکې وي سجده وکړه، کله سجدې دی پکې نه نو بیا په اشاره وکړه. وګورئ چې مونځ دې په اشاره وکړه په دې سیاراتو کې، نو د دې عادت به بیا کې نه رکوع او نه سجده وکړه. بیا دې دا ده که دا حکمت دې ما ویل پاره او په توجه د قبلې ته برابر نه وه، تاسو پته ده نو ویې کړه کمون کې دې ما دې پاره نه وبیا به دوباره عادت کې توفر پسې شه. به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله عنه انه يبدأ ان جدته ملائكه دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعاء نعم ملائكه دعوت وکړه صاحب ته دعا من کرنا کوله ولې جوړ کړي مسائل جو بعد بدل کړي دعوت کوي واقعا من قالوا مقاله قوم وجد دي لهم قال فردي کو کې نه پر بجا نوافل بجما یو ځل بالکل کولی شي. لا کله لاړې چې دوه رکعات قالت فقمت الى حصير لنا قد اسود من طول ما لبسات كما ویلو کنه فنزعت بما عندها نسك فما نادى نسك بالاتفاق فقالوا انهم وصف الى مثلا مناسبه دباب فمزاد فقلت باندې مسکوا ما سب كما يتم ولا يتم دلو او ګړې ورائن فصلى لنا رسول ركعتين ثم انصرف. قال ابتدائيا نه کړ چې خلق ولا راوړل. دې لري خبرې معلومه شوه. یو دا چې
لکه یو معشوق وي نو معشوق ځان سره ودروه بیا به شاته ودرېږي او ښځه د سب نه یوازې په مکروه لیمون خو ښځه که یوازې نو هغه ودرېدی شي یوازې به ودرېدی شي هله مولانا صاحب وصلى لنا رسول الله صلى الله والصلاة على الخمرة تصوير غير كل كده بالخمرة مسالية دوي ورقودي كل كده جماعة باب صلاة على الخمرة وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عثمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إلى الخمرة باب صلاة على الفراش وصلى الناس ثم مناسبة كتاب الجبال واضحة لخاص ولا كان تعرف الدار الجزاء ما صادر يعني ما وصلى الناس ثم عليه وسلم قال على فراشي وقال انس رضي الله عنه كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فيسجد اهلنا على ثوبه ثوبا منفوسا بمعنى تكلمه ده وجه ده وجهنا فجأة تكلمي أمني فجكما ثوبا صار منفوسا فايمن مكروه تنزيهي تقريبا ولا برتما لمن مكروه تنزيهي تقريبا وبالجرمي والتنزيهي لما كتبوا يا بيقول والبصير يديك ولا بلادي وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبد الله عن ابي اسلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم انها قالت كنت انام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبضته فاذا سجد امامني فقبضت رجلي واذا قام بسطتهما فقال هو الوجود يوم الجمعه. هذا سيبالي يقول في كلامنا بكينون الذين سونا مسألة معلوم شيء. وګوره کنه مولانا یو خدای دا معلومه شوه چې که ښځه د مخکې پرته یې من نه پاسې دي راغلی په احمد بن حنبل او درې څیزونه مونځ پاسېدی کوم کوم هلکه یو ښځه یو خره یا خر یو سپی سپی نو دا نه دا ډېر څه معلومه شوه ما ویلي چې مستمرې د نواقضو د وضو نه نه دی ویلي مې که نه دا حدیث غمدني بل څه معلومېږي چې تیاره کې مونځ جایز هذا هم فقهاء جو تیار کې مکروه دي ام تدریه هغه وجه دی چې ساده کې به یې ایمان رلم نه نشي یا قبله ته توجه خراب نشي نو کدا وجوهات دي وجواز اشتا على مولانا وبه قال حدثنا يحيى بن بكير في منظم دي معلوم شو او د شپې نه بلد دي معلوم شو ورپسې جا وبه قال اي اولاد څنګه ورکول عمل قلیل دي یا اولاد څنګه ورکول عمل قلیل دي مو خراب دي تام دي معلوم شو على جبلي وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن مقيل عن شهاب قال اخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها اخبرته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهي بينه وبين القبلة على فراشه اعتراض مناسبة دماغ حديث لدى معلوم كتب دماغ حديث مناسبات نشتا دي دوام كده معلوم شو اذا منذ بغفر فسبعك ولا كوايا إذا مال بيغام دراك وفراش تأهل اعتراض الجنازة الجنازة برتي مسائل ما وشابه به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس بن يزيد عن عراق عن نورة عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي وعائشة معترض بينه وبين القبلة على الفراش الذي ينام عليه ما كذا باب سجود الثوب بشر الحمر نجاستي كنجاستي جامع كوا وما نبيه باب السجود على الصوت في شدة الحر بس خذ بذات لكوي كما ما توقتي مسألة إشارة نوي كما صوبة جستا ملبوسة كما صوبة جستا يوم خدای کې د ممکن نه یو ځکه وزارت دی واچي یا چوغه په باندې وزارت دی واچي نه کوم اختلاف دي جایز دي او جستا ملبوسه ساده نیم او نیم ځان ته واچي یا لستونه ځان ته ورته یا د پټي کو نو وایو چې دا مطلوب تنزیهی او عذر دا وجه نه چې ګرمي وي جایز او امام شافعی سے وینا بالکل وصوبه ملبوسه چې تاسو سره متصله مون جایز نه شافعیوں کو یہ مسئلہ سمجھ ہوا ہے اگر مسئلہ ہوا ہے شافعی سے سوائے ایک دم صحبت اثر منتصر ہے ساملتی تاقی سے نو اوی منصب جائز نہ دے او ای مسئلہ سا سوائے کیا با عوضر نو مکروح لے و تنزیحی تاریخ پر فقور دا امامی من مکروح فقہ کے لیے او کہ عوضر و گرمی وہاں نبيا كراهية النشطة لو طلبت إشاء وقال على الصوت فيش مغالط الإمام بخاري ميلان لمسلك تايم وصل الصوت رد شو بشافي سيد وقال الحسن كان القوم يسجدون على الإمامة والقلل سوتي تفجر نيكي فتوبه ويداو بكمه لا سنة بفلسطونو كي چه گرمی ونی رنگیا مولانا سبتا قمات شبه
يوزن الجميع معندنا من حرام ترى بس تبنا بجيزي فدنا هنا رد شبيه بتاعت حرام كذا نمي ودنا هنا بس نهني بدروازي بند كذا نسور نبري والجمعة ده ما هذا اللي بيشيء وما جرى بدروازي بند وصار تكلم يا خدا يا مرشد قوة نسيجن وهذا حرام نبات فرشونا مسامجر بار زين गर्मी में अंतरिम छत तलावत दरवाजे बंद अंतरिम तौखत अंतरिम छत बांधे पर शानवर ले संवर ले न साहिब मन यकीन पखदे का मुकदम नशवाने थे मुकदम के बमें निश्चित मुसजल में कोसा नो गेरो मुझे sampai begitu न साहिब मन अंदर गुंबद तो नहीं था गुंबद आगा सूरी तमेदान देख जैसा अब हालत कंप्यूटर को मायने करता है कि जमा मुझे मानते तो उधरी कुछ ज़रा माफ़ किया था खैर क्या अगर गुंबतों ने सोरे कर वर्षों ये बाग की बातें आमद है शोरों बेहद खुदाई और दोस्त अब केवल की मौत जाए दिलाने से मोहम्मद ने मोहनात इस्तेमाल का मुझे बरात करने आगे चला रहा था इस सफा भी उपाय की भी कोले से बचे मोहनात से पता नहीं कि क्या यार ना करे बड़ी सेवे का सच्चाई मज़ाक तभी रुमाल वाचे पागे होता है उस बसर को मां सच्चे सराप सड़ी प्लाटाई और साथ तेरे बुले हैं अब मज़ाक की तो होगा तो यार तो दस्तूर जो ना तदा से करनी दस बरस तो और पट्टी को यार टोपे में वहाँ तक मत कर तो पागे ज़रूरत है शादी का बलकार को मुझो कोई नहीं मत करेगा कोई नहीं पता नहीं माँ को खा लेगा ये दाव की गुम्मी नज़र ज़रूरत तवज्जो इमाम बुखारी दौसर पसे في قال حدثنا ابن الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا بشر بن عبادة قال حدثني غالب بن قتان عن بكر بن عبد الله عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فإذا واحدنا ضرب الثوب من شدة الحر مكان السجود او اذا واحد طرف الثوب فطرفنا معلومين كذا كلمة جابير مولانا से अगर मलबूसी غير मलबूस या तरफ सोचना है या सादर उसकी नदी नसमालूम मशा बस आई मालूम के जमाने के दचाव है बाबू सोलात की न्यारी अगर हदीस समाना सबत तेरे किताब लिबास था लका जी लका आलम लिबास नहीं करना और को तरह मुस्तिरा बिल्कुल पकी जाए मौलाना से भी और जवाब दिया इस्तिहबाब नालम की मुझ जायज ने माना नहीं मौदा कहना कैसा बिल्कुल जायज जवाब में इसका वो तीसरी बात है मुमकिन आखिर को तवारी से बड़े पढ़ो के मतलब है पसंद लोग के बला वजह सहाबा लोग आगज़ना के बाद के वे तो उनमें के गंदई बके सूटे गंदू न पड़ा ना बारी वेब आवा आवाज तालिब की जुमात तबरा को वे मारा तो उनकी के पुरान दे नहीं सूड़ी गंदी दी लेकिन हम खाना जा सकते बल आवाज मकावा कहानी बपरा तू पागे को दे वो तो कायम दे मदारगत प्यारे कदा नहीं समय में आगज़मा के दोपहर नजर से नवे लगा उसके लिए वे मांगे कि सूड़ी नवे राबिया का पापा सफारा करो बाकी लेकिन सूड़ी और दरेम अब जुमात के कालीनों ने नो दरेम पके नवे अब पकाओ बे मुस्को पकाओ बाने बे मुस्को पकाओ द पासा बल जवाज के इस्तेहबाब न दे बल जवाज के इस्तेहबाब न दे आया इस्तेहबाब ताली कि उस बराशी कि अतराफ दरिजले नो क़िबले दरवाज़ा तो कवा अतराफ नो सब लोग के अतराफ दरिजले नो क़िबले दरवाज़ा को ले पैगंबर मुबारक उसको लिखूं बतौरा के बारे में बताना हाफिया में बताना है जब द्वारा जवाब इस्तेम होने का ना जाओ दौसर मसेश قال حدثنا له في ابي الياس قال حدثنا شعبة قال اخبرنا ابو سلمة سعيد بن يزيد الازدي قال سألت انس بن مالك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ناره قال और जवाब मुबारक शुरू बकीर باب الصلاة في الخفاف على اتفاق الشرع وبه قال حدثنا له قال حدثنا شعبة بن اعمش قال سمعت ابراهيم يحدث عن حمام بن الحارث قال رايت جرير بن عبد الله قال ثم توضا ومسح على خفيه ثم قال وصلى فسئل فقال رايت النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل هذا قال ابراهيم فكان يعجبهم لان جرير كان جرير حديث بأخبار ذكر الى اخر من اسلم عليه ده وجود آيات نزولنا بس ده مسلمان شويله ومسح آيات نزولنا بس ده شويله جواب وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن مسلم
عن مسلم عن مسروق عن المغيرة بن شعبة رضي الله أبو عنه أسامة ما تاخذ يوم النبار باروي إذا بلار ودتوي يوم أبو أسامة حماد ابن أسامة حماد ابن أسامة شابه قال وسأل النبي صلى الله عليه وسلم وبدأ ودسم وتواجه له ومسح على خفيه وسلم بس مسألة دي معلوم إيشوي يوم شاكر مستعد توباتي إلك ما بين كلوटा ورطلة كيو من الاتفاق है और कोबो वर्ता चाहिए क्या चाहिए عذر دواجه نقوليش نكتا وجواز نكتا او مخلص وليس عذر دواجه جائز بعذر مشروبات باب إذا لم يتم السجود عذر دسوال ولمناسبات تبدا ابواب اللباس ابواب اللباس से مناسبत इमाम बुखारी कल कपड़ा वड़ाई no que tajafi के no dana buruzi की तरफना देखकारी या खुदा या पाक सवाई tajafi के पमादे की tajafi के रावा दे तो कब लास्ट को बुलावे कि तब उधर से करने tajafi के तो कपड़ा वड़ाई दना बुरुzi की कभी सोनो सादा लो इमाम बुखारी हुई के खैर दे तरफना देखकारी जो tajafi बना प्रेरे ने मुनासबत किताब लिबास लेकिन वाला माया कहना ये पसाइता की वजह के तजाफी का तजाफी भी जाने का इबादुल अलुदैन عن الجنبين इबादुल अलुदैन عن الجنبين और इफ्तिराक बस मकने के इफ्तिराक कल जद बसाते नो का लिबास तना उम्र देगी और खेड़ा तखकार की परवाह से मुनासबत शो وبه قال حدثنا فرد بن محمد قال حدثنا مهدي بن انوار عن ابي وائل عن حذيفه رضي الله عنه انه راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده ركوع سجدنا تام والا अलग रकूع सजदा तमाम वजदा वेडीरता वई जर जर बेका वाला या तमाम वजदा के तजाफी न का वाला सामाना फलमा qada salatahu qala lahu sabarta bi hulayfa ma salata man dunaka naqis shu قال واحسبه قال بوائل جاءكم بقول استاذ حذيفه قال لي شريدوي لو مت على غير سنه محمد صلى الله عليه وسلم طريقه سبت اتمام او قال اتمام يوتا طريقه سے شمالانا وای خدایا تجافیو کسوکا ابعاد تعددين وتجمرين نوبا اگر کے ساتھ نہ بول لباس او افتراش مت و افتراش القلب صرف كفر كل جوه بدي من جهتها دماغ كده مشابه باب يبدي دماغه ويجاكي جنبه في سجود دماغ के बाप से मुनासबत बिल्कुल वाज़ेह है वो तजाफी माना रखता है वही के खबर सवाई बड़े लड़की او लड़की जंबे पसंद के मुनासबत किताब लिबास ऐसा रिवाया द लिबास तज़क़त वजदाश मफरेदा लिबास को बोलते की परवारी कावत से पढ़ते अलहरा بين قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني بكر بن مدر عن جعفر عن ابي هرمز عن ابن هرمز عن عبد الله بن مالك بن بحيرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا صلى فرج عينيه عبد الله بن مالك ابن بحيرة موضع دائما عبد الله بن مالك فمن سوف عالمين متناصرين وكراره او مالك وبحيرة من العالمين متناصرين الذي خلق عندي حمزة بن لازم شيء عن عبد الله بن مالك ابن بحيرة ابن بحيرة مالك صفته क्या صفته अरे हमसे ना मालूम عبد الله صفته عبد الله مالك له عبد الله بحيرة النبي صلى الله عليه وسلم فرج بين يديه حتى يبدو بياض ابنته صدر مرضي ودي وجه تجافي بعد نشي ولكن تمام السجود ونشو خلاص है तो ये द्वैम बाप के इमाम द सुजूद तारीफ होगा द्वैम बाप के इमाम द सुजूद सोका तारीफ قال لحد جعفر بن ربيعه نحوه بس دا ابواب اللباس خلاص है उस दिन बस ابواب القبلة शुरू हो गए तमाम दा पाला ये शर्त लिबास अरे का पूरा तफसीली रहता होगा तो ये शर्त के दे रखा ابواب القبلة सवाल है इंशाल्लाह या ابواب القبلة हुआ इंशाल्लाह उससे